زبا بخاری شریف عبارت او شیخ سے زید مجدهم جاغا زمن مخدوم او مخدوم العلماء، زمن محبوب او محبوب العلماء او دیر مصروفه شخصیت دودریو مدارسو شیخ الحدیث شارح ترمذی صاحب دقائق السنن او باند مجالس الفقهاء العالمية او زمن دار الافتاء والتحقیق سرپرست، بلکہ ہر گران مرحلہ کے دوی بھرپور زمن سرپرستی کی او ہر مسئلہ کے الحمدللہ زمن دار الافتاء والتحقیق جامع مسجد های سکول اغینا چه کم فتوا شایکیگی نو دا حضرت دا نظر لانده حقا تیریگی او الحمدللہ دویلا اللہ جل شانه دا دیرو دینی تحریکات و سرپرستی سعادت نصیب کرده ده او علی الفور دوی خدمت تیاریگی زده ده یو نمونه عرض کم کله چه حرم شریف کے سیاسی بیان بازی اوشوا نو په هغه وخت کې سر دس چې کومه فتوا د هغې خلاف دار الافتاء والتحقیق چې کومه جاري شوه د حضرت په تصویب سره هغه جاري شوه او الحمدلله چې هغه پورا ملک کې هغه مقبوله شوه هغه فتوا نو هر مرحله منته حضرت زموږ سرپرستی کوي د دې تفصیلي بیان به انشاءالله اغا دار الافتاء والتحقیق جامع مسجد های سکول بڑگرام اغا کی بمانزه پسی او التا الحمدللہ 14 علماء اکرام چه اغا من سر تخصص اکو دا اغا دستار بندی بکیگی تاسو طولو تا اغا کی دا شرکت دعوت. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على سيد الأنبياء. أما بعد فقد تعلمت الصحيح البخاري الجزء الثاني رواية ودراية عن الشيخ مفتي خالد محمود حفظه الله ورعاه، عن الشيخ المفتي الأعظم ولي حسن التونكي رحمه الله، عن الشيخ العربي والعجم الشيخ حسين أحمد مدني رحمه الله. وأجازني الشيخ شيخ الإسلام المفتي الأعظم مفتي تقي عثماني زيد مجدهم، عن الشيخ المفتي الأعظم الرشيد أحمد اللدهيانوي رحمه الله، عن الشيخ العربي والعجم سيد حسين أحمد مدني رحمه الله. وأجازني الشيخ إمام أهل السنة أبي الزاهد سرفراز خان صفدر رحمه الله، عن الشيخ العربي والعجم سيد حسين أحمد مدني رحمه الله. وأيضا تعلمت آخر الباب رواية ودراية عن الشيخ الكل، عن شيخ سليم الله خان رحمه الله، عن الشيخ العربي والعجم سيد حسين أحمد مدني رحمه الله، عن شيخ الهند محمود الحسن الديوبندي رحمه الله، عن الشيخين الكريمين الجليلين قاسم العلوم والخيرات الشيخ قاسم النانوتوي رحمه الله، والشيخ الرشيد الجنجوهي رحمه الله، وهما يرويان عن شيخ شاه إسحاق الدهلوي رحمه الله، وهو يروي عن شاه عبد الغني المجددي رحمه الله، عن شاه عبد العزيز
عن أحمد ابن عبد الرحيم الشهير بالشاه ولي الله النقشبندي رحمه الله، وهو يروي بالسند المتصل منا إلى الإمام الهمام الحافظ الحجة الثقة أمير المؤمنين في الحديث، هو أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله، ومتعنا الله بعلومه آمين. باب قول الله: ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم توزن. وقال مجاهد: القسطاس العدل بالرومية. ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل، وأما القاسط فهو الجائر. وبه قال حدثنا أحمد بن إشكاب قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزیزان محترم، د درس شروع کول نه وړاندې تاسو ټولو حضراتو نه او خاص کر زنانو نه مې یو درخواست دی چې 2 منټه د اول زما خبره واوري، بیا که زنانه خپله میز کې خبرې کوي وروسته دی بیا کوي، خدا 2 منټه زما خبر دی خاص واوري. عزیزانو، نن سبا مونږه مالی مشکلاتو کې هم یو او کورنی مشکلاتو کې هم یو. د دې دنیا کامیابی څنګه مونږ ته پکار ده، د آخرت احتیاج او محتاج والی له دې نه هم زیات دی. نو که څوک دا غواړي، خاص کر زنانو ته دا وایم، که څوک دا غواړي چې یوه داسې وظیفه دې ما ته میلاو شي چې زه د الله محبوب وګرځم، دوست وګرځم، او زما ټول مالی مشکلات ته ختم شي، که په ما باندې چا قرضه وي د هغې ادا کولو اسباب دې جوړ شي، او که ما په چا وي چې هغه هم راکړي، او دا هم غواړي چې روزانه کم از کم 2000 نیکۍ ما ته میلاو شي، او دا هم غواړي چې ما ته په جنت کې باغونه ولګي، او دا هم غواړي چې زما اولاد او زما خاوند یا بیبي
په کور کې د عزت ذریعہ او د مینې او د محبت او د چین سکون ذریعہ وګرځي او یا څوک داسې وي چې هغې نارینه اولاد نه وي او وایي ما ته الله نارینه اولاد راکړي نو انشاء الله دا وظیفه به زه هغې کسانو ته ورکوم چې کوم کسان دا درس په توجه سره واوري او که څوک درس توجه سره نه اوري او خپله منځ کې شور کوي لکه د زنانهو خاص طور باندې عادت وي یا کله یو ځای کله بل ځای پاسي را پاسي نو هغوی سره دا وعده نشته ده انشاءالله درس په آخر کې به د دې وظایفو اجازت ورکوم ورته ښایم به یې هم الحمدلله داسې وظایف دي ټول چې 100% انشاء الله العزیز کامیاب وظیفې دي او ښکلی ریزلټ او نتیجه راوځي نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه عزیزان محترم شیوخ اعظام علماء کرام دارنگی سونا معلمات فاضلات او دلتا مسلمانان روڑا او پردے کے زمونگا دیندارے خوائندے مہندے ناستے دی د دې ټولو په وړاندې یو عرض کومه چې زمونږ اکابرینو دا طریقه ده چې کله احادیث خپلو تلامذو ته وایي نو دوی په وړاندې ړومبنی حدیث الراحمون والولی دیتا حدیث رحمت هم وائی او دیتا حدیث مسلسل بالاولیہ هم وائی یعنی زمون اکابر رنبنای حدیث دا اخپلو طالبانو او طالباتو تا ذکر کوي دیکھ دا اشاره ورتا چې زمون د دین مقصد دا دهشتګردي سوچ ورکول نه دي
خلقو ته تکلیف ورکول مقصد نه دی بلکې زمونږ دین ابتدا دا په شفقت او رحمت سره ده پیغمبر علیہ السلام فرمائی الراحمون رحم کون کی یرحمهم الرحمن تبارک و تعالی عام رحم کون کا ذات پر رحم کون کو باندے رحم کوي ارحموا من فی الارض تاسو رحم وکئ شفقت وکئ په هغه چا باندې چې ځمکې کې دي یرحمکم من فی السماء تاسو باندې به رحم وکړي هغه ذات چې د دوی حکومت په اسمانونو کې دی چې دا کوم ذات حکومت آسمان کې دی هغه ذات په تاسو باندې رحم وکړي او ټول نه لوی عظیم رحم شفقت او مهرباني یاد وساتئ دا د آخرت د پاره تیاری ده دا شفقت د دین والله او الحمدللہ ثم الحمدللہ دے مدارسوں کے دے علماء خواتا دا شفقت بدرجہ اتم دے زمون دے خویندو دیر مودا قرآن او حدیث سره ناستا وکړه د قرآن او حدیث مجالس یې اټینډ کړل او قال الله قال الرسول کې شپږو کاله تیر کړل یقینا الله تعالی جل شانو په دوی باندې د لوی فضل و کرم او احسان دی دوی چې د کوم احادیثو سره ناستا کړې ده دا یاد وساتئ دا ډېره لوی بابرکته دی مجلس خامخا په سړي کې اثر وي لکل مجلس تاثیر د هر مجلس یو اثر وي تاسو تجربه وکئ گازر راواله چې په ظاهره باندې خوږیږي او هغه گازر به ټوکړي ټوکړي کړي به په دوه ځای باندې تقسیم کړي یو برتن کې نیمه گازر واچوي او په هغه کې لږ اوبه او چینی واچوي او به په اور باندې کې وی خوټ کوي بل طرف ته بقایا نورې گازرې هغه په بل برتن کې واچوا او هغه کې مالګه او مصالحه واچوا هغه هم په اور باندې وخوټ کوا لږ شیبه پس دا دواړه دیګي برتن را کوس کړه اوس د دې برتنونو انداز واخلا چې گازر یو دی یو قسم خوږی دی خدا یو قسم گازرو هم نشینی چینی سره راغلا هغه چې اوسه کې هغه گازرو کې مزید خوږلت راغی او هغه نه د گازرو حلوه درته جوړه شوه او بل طرف ته چې مالګه بیساله دې پکې اچولې ده هغه گازرې چې راواله هغه نه اچار جوړ شوی وي ترخه او تروه دا ذایقې وال
سیز به تاسو ته میلاویږي تریخ او تریو خوږلت چې کوم دی د هغې به نام و نشان هم نه وي پکې دارنګې د ما عزیزانو یو مسلمان چې وي الله پاک لوی خوږلت ورکړی وي الله تعالی جل جلاله امنولو د ایمان میټاس ورکړی وي خو چې کله دا مومن سړی قرآن و حدیث سره منسلک شي د علماو په مجالسو کې کینی د اولیاءو په مجالسو کې کینی اصحاب نسبت سره ناسته پاسته وکړي نو دکې خوږلت مزید زیات شي او دی داسې شي لکه هغه ګازره چې تاسو چینی سره یو ځای کړې وه او هغه کې مزید خوږلت راغلی و دا مسلمان کې الله تعالی جل جلاله امنولو مزید ایمان تقویت راولي او ایمان د مضبوط شي او دونه مضبوط شي چې که څوک یې ټوکړې ټوکړې کوي هغه ټوکړې کولو سره د ایمان نه زائلیږي د خپل ایمان نه رستو کېدونکی نه وي او بل مسلمان چې د مجلس غلطو خلقو سره راشي ګناهګارانو خلقو سره راشي فاجرانو سره راشي مکارانو سره راشي فاسقانو او فاجرانو سره راشي بیا د کې هغه خوږلت د ایمان ختم شي او بیا قریب وي چې د ایمان نه هم لاس وینځي الله مو دې حفاظت وفرمایي نو دارنګې چې کومو کسانو شپږ کاله یا اووه کاله قرآن و حدیث سره ناسته پاسته کړې ده علماء کرام اهل حقو اهل نسبتو کسانو په دروسو کې ناسته کړې ده نو یقیني خبره ده چې دوی کې میټاس به راغلی وي او الله تعالی جل جلاله امنوالو به دوی ته لویه مرتبه ورکړې وي نو تاسو نه دا درخواست دی چې څنګه زمونږ دا خویندې میندې دا کومې عالمانې شوې زمونږ دا بچې عالمانې شوې دې کې به ورکوټې هم وي درمیانه عمر وال به هم وي مشرانې زنانه به هم وي الله پاک جل شانو د علم نسبت اور نصیب کو نو دوی ته پکار دی چې دوی د نیکو مجلسونو کې ناسته پاسته کوي چېرته غیبتونه کېږي چېرته ګناهونه کېږي په هغې مجلسونو کې دې نه کینی ورنه لکه څنګه ګازرې باندې غلط اثر مالګې او مثالې وکړو د دې خوږلت یې بلکل ورکړلو د دوی هم بیا خطره الله دې حفاظت سره موږ تاسو وکړي بهرحال اهل علم مجلس کې ناسته پکار دی خو یاد وساتئ اهل علم هغه اهل علم چې د اهل الله وي د الله وال وي هغې مجلس کې کېناستل کوشش کوئ اوس به تاسو وایئ چې موږ د الله تعالی جل جلاله امنولو دوستان به څنګه پیژنو نو حضرت مفتی صاحب دامت برکاتهم العالیه تاسو ته وضاحت هم وکړو د هغې خلاصه دا ده چې د الله تعالی جل شانو دوستان څوک دي څنګه بیا تاسو پیژنئ چې کله د هغوی دیدار درته نصیب شي د هغوی لیدلو سره تاسو ته الله یاد شي دویم نمبر باندې یا قیامت طرف ته ستاسو فکر پیدا شي او دریم نمبر باندې که نوره نه وي نو کم از کم علم کې مو اضافه راشي نو دې اهل علمو سره ناستی به انشاء الله العزیز تاسو ته هم فایده وي او لکه څنګه ستاسو دا بچیو ته الله تعالی جل جلاله امنولو فایده ورسوله د هغه به فایده بیا دا وي چې دوی هغه اعمالو کې به نیت صحیح شي او نیت چې کله صحیح شي بیا بیړه پار کېدی شي یو ډېر لوی نیک عمل دی ولې نه وي خو چې نیت صحیح نه وي نو هغه عمل الله ورته نه دی قبول تاسو به اورېدلی وي
چې څوک الله د پاره جومات جوړ کی من بنا لله بنا الله له بیتا فی الجنه الله څوک چې الله رضا د پاره جومات جوړ کړي الله بد د پاره یو کور په جنت کې جوړ کی نو جومات سونه لوی فضیلت ده او کنیت ته ورته صحیح نه وي بیا دا جومات دا الله خواته قبول نه ده الله خواته هغه جومات د سیزول لایق ده چنانچه غزوه تبوک ته جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم د تللو اراده کړې وه جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم چتلو نو په دې وخت باندې 12 منافقانو خپل میز کې مشوره کړې وه او ابو عامر راهب سره خبره هم کړې وه هغوی ورته ویلي وو چې تاسو یو جومات په نوم باندې یوه د کفر اډه جوړه کړئ او پیغمبر علیه الصلاة والسلام په ذریعه د دې افتتاح وکړئ نو زه به بیا ورو درځم او موږ به د خلکو ذهنونه اسلام نه را واپس کوو او د اسلام خلاف په دې جومات کې موږ میټینګونه او مشورې کوو پیغمبر علیه الصلاة والسلام چونکه عالم الغیب نو عالم الغیب خود الله دی پیغمبر علیه الصلاة والسلام نه یې ټیم واخیستو پیغمبر علیه الصلاة والسلام ها ورته وکړل خو راتلو وعده کله چې کله زه غزوه تبوک نه واپس شم د جنگ نه چې را واپس شم چې کوم رومیانو سره کوونکی دی بیا به انشاء الله العزیز ستاسو جومات افتتاح کوم پیغمبر علیه الصلاة والسلام چې واپس راغی الله پاک ورته فرمایي لا تقم فیه ابدا دې جومات کې هیڅ کله مه ودرېږه او الله تعالی جل جلاله امن واله دې جومات په باره کې ضرارا و تفریقا بین الناس دا اعلان وکړو چې دا مسجد ضرار ده او دا مسجد ضرار نه علاوه د خلکو په میز کې جدایي راوستونکی جومات ده او ته کوم جومات کې ودرېږه لا تقم فیه ابدا لمسجد اسس علی التقوی من اول یوم احق ان تقوم فیه پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته الله پاک مسجد قباء خای چې دې بنیاد اول ورځ نه په تقوا شوی دی دې جومات کې ته ډېر حقدار دی چې ته پکې ودرېږې پیغمبر علیه الصلاة والسلام یو څو کسان لېږي او په هغوی ذریعې سره هغه جومات چې مسجد ضرار یې ورته ویله الله تعالی جل جلاله امن والو په خپل قرآن کې هغه جومات یې وسېځولو یو صحابي رضی الله عنه ته پیغمبر علیه الصلاة والسلام وویل چې دلته پکې اوسه وی ای د الله پیغمبره دې جومات ځای کې زه څنګه اوسمه چې الله تعالی جل شانو مسجد ضرار ورته ویلی دی زه خو دې کې نشم اوسېدلی فلانی غریب دی هغه دې پکې اوسي هغه پکې اوسېدلو یو بچای هم الله ورنه کړلو بیا هغه نه پس اوسه پورې هغه ځای غیر آباد دی او کتابونه لیکي چې اوسه پورې یو انسان بچای یا زناور بچای خو پرېږده یوې مرغۍ انډه هم هغه ځای کې نه ده اچولی دومره لوی هغه بدنامه شو او دومره لوی بې خیره ځای جوړ شو چې د الله رضا نه وه پکې نو که چیرې دا تاسو اهل علمو سره کینئ نو انشاء الله العزیز د ستاسو نیت به هر عمل ته صحیح شي او چې نیت مو هر عمل ته صحیح شي بیا به مو انشاء الله العزیز ستاسو اعمال وزنی شي امام بخاری رحمه الله تعالی رمنای حدیث انما الاعمال بالنیات راوړی دی او آخری حدیث امام بخاری رحمه الله تعالی کلمتان حبیبتان وال راوړی دی بابی هم ونضع الموازین القسط لیوم القیامه راوړی دی چې دې کې د اعمالو د تللو خبره ده نو امام بخاری علیه الرحمه په دې باندې توجه ورکول غواړي چې تاسو خپل نیت صحیح کړئ یاد وساتئ تاسو به اورېدلی وي چې خودکشي چې دا حرامه ده او څوک هم چې خودکشي په نیت باندې خپل ځان قتل کړي نو هغې سړي په بابت کې
سشایده جہنم دے خو پیغمبر علیہ السلام په دور کې دوه کسان دي او دوی دواړو خودکشي کړې ده یو قصدن د خپل نیت یې دا و چې زه ځان قتل کما هغه په بابت کې پیغمبر علیه السلام د جهنمی توب اعلان کړی دی او یو بل صحابي خپل ځان قتلولو اراده یې نه ده تورې راخیستې ده یهودي په وحي یهودي نه رالنډه شو او خپلې ګونډې باندې ترېنه راولګېده او الله تعالی جل جلاله امنول هغې نه مرګ ورنصیب کو هغه د پاره شهادت اعلان شوی دی پیغمبر علیه السلام د پاره انه لجاهد مجاهد د لوی جهاد کوونکی دی کوشش کوونکی دی او د تکلیف اوچتاونکی دی محنت اوچتاونکی دی او الله په لارې کې جهاد کوونکی دی نو یو کس دی هغه د پیغمبر علیه السلام په دور کې جنگی کی پخپلا پیغمبر علیہ السلام اگر جنگ کے شامل لے چکل لگو نے جنگ ادریگی نو ملگری وائی فلانا خود دون زیاد او جنگ دلو چی دے جنگ یہ مونگ طرف نا حق ادا کو نو پیغمبر علیہ السلام تو فرمائی فلانا ہوئے ہاں وی دا خو جہنمی دے جہاں میں انشو نو پیغمبر علیہ السلام یو صحابی نور صحابہ ہوتوائی چې تاسو شکوک مکوئ زه ورسره ګرځم چې څه چل دی په ده کې څه کوتاهي ده په ده کې چې پیغمبر علیه السلام د جهنمي توب اعلان کوي وی هغه چې کله جنگ کې شروع شو نو قتل به یې چېرته به هم له کافرو نه یو کس راپاتې شو شاذه به و راپاتې شوی به و جدا شوی به و نو هغه به یې هم قتل کو څوک به فاده و یعنې جدا ځان ته به روان و هغه به یې هم قتل کو په دې انداز کې ډېر قتلونه وکړل په دې منځ کې یو کس راغی هغوی ووهلو دا یې ووهلو هغه کس او دا یې لاس یې ترېنه کټ کړو نو ده ته تکلیف زیات شو یوه موده وه چې تکلیف یې برداشت کړو خو آخر یې څه وکړل توره یې په ځمکې باندې موټه یې کېښودلو او څوکه یې خپلې معدې ته ورته کړله پاس را پر سم لاستلو او ځان یې قتل کړو خودکشي یې وکړه خو بیا هم دلته لږ یا ساه پکې پاتې وه نو یو غیش یې راواخیستو او خپله مرۍ په ووهله او دې نه بیا مړ شو پیغمبر علیه السلام دې سړي دپاره د جهنمي کېدلو اعلان کړی دی او هغه کس دپاره چې پیغمبر علیه السلام د طرف نه جنګېدلو او یهودی وهلو او زنده توره را لنډه شو خپل ځان یې په ووهلو خلکو ویل ټول اعمال یې تباه و برباد شول پیغمبر علیه السلام اعلان وکړو چې چا دا خبره کړې دا یې خطا کړې ده نه داسې نه ده ده دپاره یې پیغمبر علیه السلام الفاظ محموده استعمال کړل معلومه دا شوه چې که ته په نیت د خودکشي ځان قتل کوې نو ګوره جهنم ته ځې او که ته کافر قتل کوې او نیمه نه هغه که ته قتل شي خپل لاس نه ولې نو ټوپک دې ورډزولو او هغه تا ته تر وډزېدلو بم دې ور خلاصولو او هغه تا ته تر وډزېدلو نو تا ته به شهید ویل کېږي الله خواته مقبول شهید یې ته مردود نه یې دلته جهنمی نه یې دلته ولې نیت یې بدل دی نو نیت لره ډېر لوی په نیت باندې دارومدار دی نو کوشش دا کوئ چې صحیح نیت کوئ نو انشاء الله العزیز چې صحیح نیت مو وي که یو عمل کې مو لس نیتونه هم د خیر وال وکړل الله تبارک وتعالی به لس ثوابونه په درکوي مثال په طور باندې یو سړی دلته اوس درس ته را روان دی او وایي چې زه ځمه هلته درس کې شرکت وکړمه یو سوچ یې دا دی بله دا دی چې دلته محدثین به ناست وي اولیاء الله به ناست وي مشایخ کرام به ناست وي علماء کرام به ناست وي د هغوی زیارت به هم وشي یار جي فلانی چې دی هغوی مدرسه هم ده نو زه به دې مدرسې کې لږ غوندې تعاون وکړمه یا د محتممین او مدرسینو به لږ حوصله زیاته شي نو دا درې څلور نیتونه دې وکړل نو دا نیتونه به الله تعالی جل شانه په یوه تیر سره خو عام طور باندې ایک تیر سے دو شکار او ته ایک تیر سے 3 نه 10 شکار هم کولی شي
اللہ تبارک و تعالیٰ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وَإِنَّمَا لِإِمْرِئٍ مَّا نَوَىٰ بے شکا ہر سڑی دا پارا با اگا سیزوی چه نیت کڑوی کہ یو عمل دا پارا لس نیتونا ہمو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ با لس ثوابونا بدر کوي اللہ پاک نستڑائی کی ان اللہ لا یملو اللہ پاک نستڑائی کی ولیکن تملو تاسو بستری شے نو دیما عزیزانو طلبہ وی اللہ تبارک و تعالیٰ بے کی دی او زمون ستاسو اعمال با قیامت پر روز وزن کوي نو امام بخاری رحمت اللہ علیہ فرمائی باب قول اللہ تعالی باب قول اللہ ونضع الموازین القسط لیوم القیامہ او مون با کیدو تلی دا انصاف پورز دا قیامت کے دلتا یوسو طالب علمان خبر ہم کوما دا مشرانو پا وڑان با زما سبق او رول شی او طالبات دا با انشاءاللہ سفائدہ ورکی ونضع الموازین القسط دا کتاب التوحید دے او خبر شروع دا قیامت مونگ با کیدو تلے دا انصاف لپارا دے حساب دا ورد دے قیامت او سوال لا دے چی کتاب التوحید دا اللہ یووالی او دا اللہ تعالی جل جلال امن والذات و صفات لی حاصر یووالی والکتاب دے او باب پکی راوڑو دا قیامت وال دا دے جوڑ نشتا دا خو یادو ساتے اللہ تعالی جل شانو سنگے ذات لحاظ سرا تن تنہا دے منفرد دے یواز دے اکیلا دے حصو اور سر شریک نشتا دا دارنگ اللہ تبارک و تعالی پخپلو صفاتوں کے ہاں تن تنہا دے او دا دی صفات دو قسمہ دی صفات ذات او صفات افعال او صفات ذات او صفات افعال ستوائی بس دونا تاسو ازدہ کے ادالتا چھ مونگا صفات و افعال و پبابت کے خبر کہو چھ اللہ تعالی جل جلال امن والو ہو پا فیلو کے ہاں چھ کم فیلونا اللہ سر خاستی کم کارونا اللہ سر خاستی پا حق کہ اللہ سر ہی سوک شریک نشتا دا نو اللہ تبارک و تعالی دلتا صفات افعالو کی وائی چیز یواز یما او ما سر پدی فیل کے چیزبا کلا تلے کے اعمال تلما ہی سوک مما سر شریک نوی زیواز دی تلے دا پارا کافی یما او دا تلا بازکے دم وی دالتا خو جمع لفظ استعمال شوے دے وی بالکل مانما جمع لفظ استعمال شوے دے خو اللہ تعالی جل شانو قرآن پاک کے کلا زان دا پارا مفرد او دیو کسوال لفظ استعمالوی او کلا زان دا پارا دے جمع وال لفظ استعمالوی اليوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا دلتا اللہ تعالی جل جلالو امن والو زان دا پارا مفرد سیغ استعمالوی دیو کسوالا سیغ استعمالوی اليوم اکملت لکم دینکم ننورز ما تاسو دا پارا کامل کو ستاسو والدین و اتممت علیکم نعمتی او تاسو باندے ما اخپل نعمتونا پورا کرل و رضیت لکم الاسلام دینا او ما خوخ کو تاسو دا پارا اسلام دین یعنی دین میں اسلام در پارا خوخ کو اس پہ اللہ تبارک و تعالی زان دا پارا ما ٹکا استعمال کرے دے اکمل تو ما کامل اليوم اکمل تو لکم ما کامل کرے دے و اتمم تو او ما پورا کرے دے و رضی تو او ما خوخ کرے دے نو ما ٹکا استعمال کرے مونگ ٹکا نا دے استعمال کرے و دلتا ونضع الموازین القسط مونگ بات کیدو تلے دا انصاف دلتا صرف اللہ تلے نا مراد دے بیا جمع سیغے والی استعمال کرا نو دا دی مختلف توجیحات دی یو دو در تبایانہما اللہ تعالی جل جلال امن ولو چیرتا اخبر رحمت خکارا کول غواری نو حالتا اللہ تعالی جل شانہو دا مفرد سیغے استعمالوی او چیرتا اللہ پا اخبر عظمت خکارا کول غواری نو حالتا دی جمع سیغے استعمالوی لہذا اليوم اکملت لکم دینکم کے
خپل رحمت الله تبارک وتعالى ښکارا کړی دی ځکه مفرد صيغه استعمال کړی دا او دا تله چې دا دونه غټه تله دا دونه غټه تله چې دا یو سړی کچیرې دونه ګناهونه وي لکه وسره اسمانونه او ځمکې او هغه هم پکې کېدل وغواړي نو بالکل په دې تله کې راځي وسره ځمکې وسره اسمانونه په دې یوې تلې یوې چابړې کې راتلی شي دومره لوی غټه تله ده او دا چې دونه غټه تله ده نو هیڅوک یې نشي کېښودلی الله یې صرف کېښودلی شي ځکه عظمت د اشارې دپاره ځان دپاره جمع صيغه استعمال کړه ونضع الموازین القسط دارنګه قرآن مجید قرآن حمید په بابت کې وایي انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون ګوره یو کتاب دی او ټولې دنیا ته چیلنج دی او چیلنج داسې دی چې د دې کتاب یو ورکوټی نه ورکوټی صورت خو پرېږده ورکوټی صورت کې په دې شانتې راوستلو خو نشي کولی من مثله د دې شانتې څه نه څه چې برابري هغسې دې راوړي خو الله پاک جل شانه ټول مخلوق ته چیلنج کولو سره فرمایي لن تفعلوا تر ابده پورې همیشه ده پورې تاسو دا کار نشئ کولی زما د دې کتاب کې یو ورکوټي صورت په شانتې خو پرېږده هغې سره څه نه څه میلاویږي هغه په مثل یې هم نشئ راوړلی نو ګوره الله تعالی جل شانو هلته خپل ځان ته د قرآن پاک نسبت کی جمع په توه باندې استعمالوي جمع استعمالي وجه دا ده چې دومره لوی عظیم کتاب چې څوک یې تر قیامته پورې د دې توړ نشي کولی د دې مثل نشي راوړلی نو دا یقینا دا عظمت باندې دلالت کوي دې له وجې الله تبارک وتعالی جمع صيغه استعمال کړی ده خو کله کله تاکید په طور باندې هم استعمالوي دا د تاکید په طور باندې هم استعمالولی شي لکه یو سړی ووایي یاره دا کار ما کړی دی ما کړی دی نو اهل عرب بیا هغه په ځای باندې جمع لفظ استعمال کی وایي مونږ کړی دی نو انا نحن نزلنا الذکر کې او دلته تاکید په طور باندې یعنی زبا کېدم تلې د انصاف زبا کېدم دوه ځلې چې وایي زبا کېدم نو هغه دپاره جمع لفظ استعمالېدی شي الموازین دا جمع د میزان دا او یا جمع د موزون دا که موزون وي نو مراد دا دی چې مونږ به کېدو اعمال اوس یې مونږ اعمال کېدو څه دپاره به کېدو لاجل القسط انصاف دپاره او چیرته بیا کېدو فی یوم القیامه قیامت ورځ به وي اعمال به ټول راوړو انصاف دپاره به خلکو ته ښایو چې الله پاک ګوره عادل دی ظالم نه دی من يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره یوې ذرې قدر نوره که چا ښېګړه کړې وي هغه به هم وویني که ذرې هومره بد یې کړې وي هغه به هم وویني نو الله تعالی جل جلاله امنوالو به اعمال راوړي او انصاف دپاره به حاضروي ونضع ای نحضر الموازین ای الاعمال الموزونه القسط لاجل القسط لیوم القیامه فی یوم القیامه دا طالباتو دپاره عرض دی دارنګه موازین جمع د میزان هم کولی شي چې اصل کې میوزان و نو دلته تلې مراد اخیستی شي خو یوه تله به وي که ډېرې به وي بعضې حضرات وایي چې ډېرې تلې به وي خو اکثر علماء کرام دا وایي چې نه تله به یوه وي خو چونکې د هر چا اعمال پکې تلل کېږي به او هر قسم عمل به پکې تلل کېږي تر دې حده پورې چې ذرایع هومره که عمل وي هغه به هم پکې تلل کېدی شي او که د ځمکو اسمانونو هومره وي هغه به هم پکې تلل کېدی شي نو یوه لوی عجوبه انداز کې دا تله ده داسې نه چې لکه زرګرانو والا تله جدا وي عامو دکاندارانو والا جدا وي کباړیانو والا جدا وي
او دارنګې لوی لوی منډایګانو والے تلې جدایي د ټرکو والے تلې جدایي وینا داسې نه ده دا یوه تله به وي او دې کې به هر قسم اعمال تلل کېدی شي دې په بنا باندې تفخیما لپاره د لویي خایلو الله تبارک وتعالی جمع لفظ استعمال کو تلو د پاره هم قیامت په ورځ به مونږ تاسو ټولو اعمال به تلل کېږي حکم کوم اعمال به تلل کېږي فرمایو ان اعمال بني آدم وقولهم توزن یوزن بشک اعمال د بني آدمانو با او د دوی خبرې به تلل کېږي مونږ تاسو الحمدلله نیک اعمال کوونکي ډېر یو او الحمدلله پختون سړی چې دی په لمانځه باندې ښه تکړه دی دارنګې روژې باندې ښه تکړه دی نیک اعمال ډېر ښه کوي تبلیغ ته هم وځي مشایخو په مجلس کې هم کینی جمعات هم دوی نه آباد وي خو مونږ کې یوه کمي شته ده هغه کمي دا ده چې خبرې چې کومې دي دا مو محتاطې نه دي حالانکه دا خبرې دونه لوی نقصان کوي که چیرې بې احتیاطي سره وکړې پیغمبر علیه السلام ارشاد مفهوم دی چې یو سړی یوه خبره وکړي او د هغه خبرې کې پروا هم نه وي کړی حالانکه دی په میلانو لرې دوزخ کې غورځېدلی وي دې په بنا باندې خپلو خبرو سره احتیاط کوئ دروغ مه وایئ بهتان مه تړئ غیبتونه مه کوئ د بل چا بدي مه وایئ نو انشاء الله العزیز بیا به الله تعالی جل شانو مونږ تاسو ته کامیابي نصیب کړي ورنه اعمال به مو هم تلل کېږي او دارنګې اقوال به مو هم تلل کېږي بیا اعمال د ځنو کسانو چې وي هغه به الله تعالی جل شانو داسې وتلي چې بعینه اعمال بیا راواخلي ځنه کسانو والاعمال چې تلل کوي عملنامې به وتلي او ځنه کسان به په خپله باندې الله تعالی جل جلاله امنول وتلي مختلف انداز کې وي خو یاد وساتئ ټول بني آدمانو اعمال به نشي تلل د انبیاء کرام علیهم الصلاة والتسلیمات والاعمال تللو ضرورت نشته ده دارنګې یو قسم بل مخلوق هم شته په دې امت کې یعنې دې امت کې یو ځان ته جماعت هم شته ده چې جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم بے حسابه بے کتابه جنت ته د بونځولو اعلان کړی دی او هغه 80,000 کسان دي په کې تقریبا 4 شرایط دي او هغه شرایط په ما او تا کې پوره نه دي دې له وجې نه په دې تمې باندې مه پاتې کېږئ چې مونږ به هم په دې 80,000 کسانو کې جنتیانو کې شمار یو بے حسابه بے کتابه جنت ته ځو ها البته یو بل حدیث ته ده هغې سره زمونږ تمه کېدی شي چې پیغمبر علیه السلام ارشاد مفهوم ده چې هر یو کس یا هر 1000 کسانو سره به الله تعالی جل شانو 80,000 کسان نور هم بے حسابه بے کتابه جنت ته بیایي بونځوي او الله پاک جل شانو به د خپل دست قدرت سره به 3 لپې راوالي او هغه به جنت ته بے حسابه بے کتابه بونځي او دې انداز کې چې الله تعالی جل جلاله امنواله 3 لپې د قدرت دا به راواخلي او جنت ته بیا واچوي دا به څونه لپې د هغې شمار مونږ نشو کولی یا اله العالمین نن د دې نیکو خلکو په مجلس کې کېنولی یو یا اله العالمین دې دیندارو خلکو په مجلس کې دې نن مونږ کېنولی یو یا اله العالمین د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث مبارکه په خواږه مجلس کې دې کېنولی یو یا اله العالمین دلته اولیاء موجود دي اتقیاء موجود دي اهل الله موجود دي دینداری خلق موجود دي قیامت په ورځ به یو اعلان کېږي وامتازوا اليوم ایها المجرمون او مجرمانو جدا شئ نن ورځ په دنیا کې خو به تاسو دیندارو خلقو سره ناست وئ خو وایي خو مجرمان نن نو هغوی سره نه پرېږدمه جدا شئ یا الله جل جلاله عما نواله نن خو دې خلقو سره مونږ ناست یو دې دیندارو خلقو سره مونږ ناست یو یا الله جل شانو قیامت په ورځ مونږ ته مه ووایه وامتازوا اليوم ایها المجرمون مصداق مو مه وګرځوه
چې دې بزرګانو سره خو دنیا کې ناس وای خو نن جدا شي مجرمانو یا الله جل جلاله امن والو د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په وسیله مونږه دا ټول په هغه ورځ کې مجرمانو کې شمار مکه یا الہ العالمین ورنا که مونږ دې شمار کړو تا یا الہ العالمین اس فائدہ نشته خو مونږ به بیړې تباشي مونږ به غرق و تباشو یا الہ العالمین زمون هلاکت دې په دې ورځ باندې جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم هم خفشي یا الہ العالمین د شفاعت مونږ ټولو ته نصیب فرمایا وان اعمال بني ادم وقولهم توزن لهذا اخبل اعمال سرا اخبل کارونو سرا خپل قدمونو سرا او خپل خلو سرا دیان کوي الله تعالی جل شانه مونږ تاسو اقوال او افعال اعمال درست فرمای وقال مجاهد القسطاس العدل بالروميه قرآن مجید قرآن حمید کی راضی وزنوا بالقسطاس المستقیم امام بخاری رحمت اللہ علیہ سنگ دے احادیث و ماہر و دارنگ اللہ تعالی جل جلال امن والودتا دے قرآن پاک مہارت ہم انتہائی زیاد ورکڑے ہو چھ پا حدیث کے یو نا اشنا لفظ اور تراشی یا یو آیت کے یو نا اشنا غریب لفظ اور تراشی چاہا عام خلق دا اگے مانا نہ پیجنی نو فوراً پا قرآن پاک کی یو ٹکای ورطر واخلی چه ادرے گا چه اوس خود پا پوئی کما بیا کلا کلا داسی وی چه اگا دویم پا تایید کی راوڑے وی دا اگے مناسبت سر یو بل ٹکای راوڑی بیا دلتا کلا کلا اگا طالب پوئی گی نوئی چه دا ٹکای دلتا صدا پار راوڑے خو اگا مناسبت در مناسبت پا بینا باندے الفاظ بیا دے راوڑی بہرحال القسط انصاف دوائی القسطاس هم انصاف دوائی نو قرآن پاک فرمائی وزنو بالقسطاس المستقیم او تاس وزن کوائے پتلے دا انصاف سرا امام بخاری رحمت اللہ علیہ فرمائی کہ امام مجاہد رحمہ اللہ تعالی یو لوئی مفسر تیر شوئے تابعی دے اغلوئی فرمائی کہ دی معنی دا انصاف خو فرمائی چه دا اصل کی رومی جبه نا را بدل شوه ده عربی جبه تا او دیتا بیا معرب وی علماء پا ده بانده پوهیگی قرآن مجید کی صدا پاس اصل دا سے معربات شتا دا یعنی عجمی الفاظ چه قرآن پاک کی هم استعمال وی او هغا الفاظ چه عجمی وی یعنی غیر عربی وی عربیت که دا سے داخل شوی وی چه بالکل عربی ترینا جوڑا شوی وی او سو کې بیان پیژني چې دا غیر عربي دي خو حضرات وایي چې نه قرآن مجید کې چې څونه الفاظ غیر عربي استعمال شوي دي دا توافق او توارد د لغاتو او د لساناتو دا یعنی لکه څنګه مونږ تاسو په پښتو کې یو ماشوم ته وایو ما یا سره خوري ورته وي کخ دارنګه عربي کې هم داسې شته دغه بخاری کې مه لفظ استعمال شوه دے او کخ کخ لفظ هم استعمال شوه دے لکه څنګه مونږ ته صابون وایو اردو کې هم صابون ورته وایي عربي کې هم فارسی کې هم صابون ورته ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل واما القاسط فهو الجائر ټیم لرن دے مختصر انداز کې خبره حل کولو کوشش کوم قسط ستوای یو قسط قسط انصاف توائی قسط ظلم توائی قسط دا یو قسم دارو دی امام بخاری رحمت اللہ علیہ فرمائی القسط مصدر المقسط دا طالباتو دا پارا عرض دے چه قسط ثلاثی مجرد دے او دے مصدر خو مقصد چه ده دا ثلاثی مزید فی ده نو اگه دا پارخو اقصاق و مصدر رازی او قسط دا پار اسم فاعل قاسط رازی و امام بخاری رحمت اللہ علیہ فرمائی چه استعمال طریقہ در تخایما کتا قسط یعنی انصاف والا خبرہ معنی اخلے او انصاف کون کا لفظ راوڑے
بیا با مقصد لفظ استعمالوي قاصد با نه استعمالوي ځکه چې قرآن پاک قاصد لفظ دا د قصد نه وته دی او هغه ته ظالم د پاره دا لفظ استعمال شوی دی لہذا عادل پاره لفظ کا استعمال وای بیا با ثلاثی مزید فيه تزای وبه قال حدثنا أحمد بن أشكاب قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال قال النبي صلى الله عليه وسلم دلتا يوسو نكتوتا وغوني سے امام بخاری علیہ الرحمہ رنبنائے حدیث حمیدی والنقل کرے دے حالانکہ انما الاعمال بالنیات والحدیث یش پگوزے راوڑے دے خو امام حمیدی والے اول راوڑے دے درنگی دلتا دا کلمتان والحدیث چی دے دا ہم بلزے ہم راغلے دے خو حالتا احمد ندے بل استاد دے دوی رستو آخر تا احمد راوستلو ابتدا کی حمیدی راوستلو داولے دارنگی حمیدی امام حمیدی خپل نم خو عبداللہ ابن زبیر ابن عیسیٰ ابن عبداللہ ابن زبیر ابن حمید دے خو حمیدی دو لقب گرزے دلے دے او نوم یې دالته نکو ذکر صرف لقب ذکر کړو والے مختصر انداز کې عرض کوما ټیم هم لړن دی حمیدی کې حا میم دال ماده پرته ده او دالته احمد کې هم حا میم دال ماده پرته ده اشاره کوي امام بخاری رحمت الله علیه دې خبره ته چې ستا ابتدا دې هم په حمد وي او انتها دې هم په حمد باندې وي نو انشاءاللہ مینز کی چی صدی دا با هم بیا محمود اولی کلشی او دا با هم نیک اولی کلشی او اشارہ کوي دیتا چی زما الحمدللہ ابتدا پا حامیم دال سراوشوا لہذا محمود انتہا کے میں احمد دیکھے حامیم دال لے دی باندے انتہا وشوا دا محمود لہذا مینز کے ہاں ٹول محمود دے او امام بخاری رحمت اللہ علیہ کتاب الایمان او کتاب التوحید اول آخر راوڑو دے کی ہم دیتا اشارہ دا چه گور اخپل ابتدا اخپل انتہا محمودہ کا میز کے اعمال با اللہ در تو بخی پیغمبر علیہ السلام فرمائی من کان اول کلامه لا الہ الا اللہ و آخر کلامه لا الہ الا اللہ دخل الجنہ چاچر منے خبر لا الہ الا اللہ ہوئی آخرانه خبر لا الہ الا اللہ ہوئی دا سرائی با جنت تا داخل شی امام بیحقی رحمہ اللہ تعالی یو بل حدیث نقل کرے دے آگے کی داوی دی چاچر امانے خبر لا الہ الا اللہ ہوئی آخرانه خبر لا الہ الا اللہ ہوئی کا زر کالا عمر ہم مندکڑو اللہ پاک با دیوی گناہ تا پوس ہم نترے نتری ذرا حضرات وہی کہ دا موضوع دے موضوع نہ دے بلکہ دا حدیث حسن دے او دا حدیث دے قابل احتجاج و استدلال دے یعنی دا حدیث سرطے استدلال کا ولے شے دلیل نہیں ولے شے چھے کم سری ابتدا و انتہا پا لا الہ الا اللہ ہوئی صرف دانے چھے جنتی دے اللہ پاک با دے وی گناہ ہم تا پوسرت رہے دے نمونگ بسکو کوشش بدا کو چی اخپلو بچیانو تبا اول لا الہ الا اللہ خواہیو خیر دا کا ٹول نشی ویلے لا ٹکائے پس دا کا الہ ٹکائے پس دا کا الا اللہ پس دا کا چی یوزلی اوئی بس کافی دا او چی کلا وفات کی گی بے اگا پوڑان دے کینا تلقین ورطاو کا دا سی بناو دے کلمار پسے وایا نا دا پوڑان دے با خب مدم انداز ماندے چه بوج نپراولوی دای صرف اوری لا الہ الا اللہ اوایا کچیر دے کس تاپس لا الہ الا اللہ اویلا محمد رسول اللہ بے اوایا کہا در پس اویلا بس کافی دا او کہ اشہدو اللہ الہ الا اللہ و اشہدو ان محمد عبدہ و رسول اوائے یا اشہدو اللہ الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہو و اشہدو ان محمد عبدہ و رسول اوائے چه کم دے ورطا ہوئیلا
یو ځل یې درپسې ویله بس ترېنه چوپ شه بیا خبرې مه ورسره کوه بیا که چیرې د دنیاوي خبره نه وکړه که ګنټې هم پکې تېرې شوې څه پروا نشته دا هغه سړی دی چې آخري کلمه یې لا اله الا الله وویله زمونږ په اکابرو کې یو امام ابو زرعه رحمت الله علیه تېر شوی دی هغوی چې کله بسترې مرګ باندې پروت و نو خپل شاګردان ورته راغلل او هغه تلقین کوي څنګه به ورته کوو چې تاسو مونږ ته یو حدیث بیان کړی ها ما حدیث درته بیان کړی و څو فلاني راته ماته ویلي و فلاني ها او پیغمبر علیه السلام داسې ویل من کان آخر کلامه لا اله الا الله دا ټکي وکړل دخل الجنه په ځای باندې سا ورکړل زمون اکابر داسې تیر شوي دي نو احادیث سره تعلق ساته قرآن سره تعلق ساته ان شاء الله العزیز الله تعالی جل جلاله امن والو بمو خاتمه بالایمان کوي الله پاک دې مونږ تاسو ټول خاتمه بالایمان او خو یا دونه نیکان یو مونږ به خاتمه بالایمان نه وي زمون شیخ امام اهل سنت مولانا محمد سرفراز خان صفدر رحمه الله تعالی رحمتا واسعه هغوی خواته ورغلی آخري بیماری حالات و نو هغه نه پس څو میاشتې پس یا کال 2 کاله پس وفات شو خو یې ډېر لوی تکلیف حالت کې و نو دوی ویل میرے لیے خاتمہ بالایمان کی دعا فرمائے دومره لوی اکابر چې دنیا امام اهل سنت ورته وایي هغه هستی خپل خاتمه بالایمان باندې یریږي نو ما او تا د کوم باغ مولیو چې مونږ وایو ها یو ځل مې کلمه ویلې ده یا لمونځ 15 وخته په جمع کوم یا چیله مې یا کال مې لګولی ده یا مولا شویم حافظ شویم زه به کامیاب شمه نه همیشه به الله نه یریږي الایمان بین الخوف والرجاء ایمان د خوف او د امید دواړو منځ کې د یاد وساتئ صرف دا نه چې بس یریږه او صرف دا نه چې امیدونه ساته خوف او امید دواړه به ساتي د دې منځ کې د ایمان الله دې موږ تاسو ته نصیب فرمایي بهرحال امام حمیدی یې اول راوړو ولې اول راوړو ځکه اول راوړو چې هلته حامیم دال دی دلته احمد دی دا کې حامیم دال دی ابتدا او انتها په حمد باری تعالی باندې کوه دویمه اشاره دا ده ورته چې حمیدی یې ځکه راوړو چې دی قریشي و او الائمة من قریش قریشي اول پکار دی چې صدارت ورته نصیب شي نو دته اول ځکه په ټولو راویانو کې اول نمبر ورکړی دی دریم نمبر باندې دا هلته حمیدی اسم تفضیل دی او دلته احمد هلته اسم تصغیر دی او دلته اسم تفضیل دی اشاره ده دې ته چې نیت کول دا ډېر سوقه دي هغه تا نه وخت نه غواړي ها په ژبې باندې عمل کول تا نه وخت اخلي ځکه دلته اسم تفضیل ذکر کو دې کې ډېرې نور نکتې هم دي خو بهرحال په دغه یو څو نکتو باندې اکتفا کوم او مخکې ځم دلته لږ سوچ کول پکار دي امام بخاری رحمت الله علیه په دې حدیث کې امام احمد ابن اشکاب راوړی دی بیا هغه نه پس محمد ابن فوزیل دی دینه بعد عماره دی دا درې سره کسانو نه چې کوم روایات ذکر شوي دي دا ټولو کې میم راغلی دی خو ابو زرعه ابو هریره کې په ظاهره میم نشته حالانکه ابو زرعه نوم حرام یا عبدالرحمن او دا ابو هریره رضی الله عنه نوم هم عبدالرحمن ابن صخر عبدالرحمن نو ټولو کې میم راغلی دی او دا حدیث چې څونه ګورې کلمتان کې الف حبیبتان کې الف الرحمن رحمان کې الف تر اخره پورې لاړ شه الفان راغلي دي ولې الفان راغلي او دلته میم ولې دی وایي دې کې اشاره دی ته که د الله محبوب جوړېدل غواړې د الله محبوب جوړېدل غواړې بیا دا کلمې وایه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم نو میم کې چې په ټول سند کې میمان راغلي دي اشاره ده محبوبیت ته الف کې اشاره ده الله ته د الله محبوب چې جوړېږي په دې دوه کلمو به جوړېږي سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم پیغمبر علیه السلام فرمایي کلمتان دوه کلمې دي کلمه یو معنا خو عامه ده چې دا مونږ تاسو په کتابونو کې وایو
چې یوې معنی باندې به دلالت کوي، یوې معنی د پاره به وضع شوی وي، خو پورا معنی مکمل جملې د پاره او مکمل کلام د پاره کلمه لفظ استعمالیږي مجازن، لکه کلمت التوحید، کلمت الشهاده وغیرہ ذلك. نو دلته کلمې ورته ویلې دي، حالانکه دي دوه کلامونه، کلمتان ای کلامان حبیبتان الی الرحمن، ای محبوبتان الی الرحمن. دو کلمې دي چې محبوب دي رحمان ته، رحمان ته محبوب دي. څه مطلب؟ یعنی الله پاک دا دو کلمې ډېرې خوښې دي. یوه معنی دا ده، او بله معنی دا ده محبوب قائلهما، چې څوک دا کلمې وایي الله ته به ور محبوب شي، د الله تعالی جل شانو دوست به جوړ شي. او تاسو د الله دوستی غواړئ که نه غواړئ؟ ټول یې غواړئ. نو انشاء الله العزیز دا کلمې سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم دا به وایو انشاء الله العظیم. رحمان ذکر کو الی الله یې نه وویلا، بل لفظ یې نه کو استعمال چې د الله تعالی جل شانو صفاتو باندې دال وي. رحمان لفظ استعمال کو، وی رحمان چاته وایي؟ رحمان هغه ذات ذو الرحمه الذي لا نظير له، هغه لو رحمت والتوایی چې د بالکل نظیر نشتا. فلذلك لا يثنى ولا يجمع. كما الرحيم يثنى الرحيم ويجمع. فرمایي چې رحمان چې دا د دې تسنیه هم ناراضي او جمع ناراضي. رحمان چې دا داسې ذات وایي چې بالکل عام رحم کوونکی د بل نظیر نشتا. نو ګویا کې اشاره کوي دیتا چې الله پاک خپل لوی نظر رحمت سره دې کلمو ته کتلې دي. نو کلمې اگر که ډېرې وړوکې دي خو الله ته محبوبې دي. خفیفتان علی اللسان، په ژبې باندې سپکې دي. ثقیلتان فی المیزان، په تلې کې درنې دي. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم. الله پاک جل جلاله امنولو تسبیح و تحمید دے پکے، دا ہر قسم عیوبوں پاکی، اور دا اللہ تبارک و تعالی ہر قسم کمالاتو نہ ڈکوالے اور سرا لوی عظمت پکی بیان دے. دا اللہ تعالی جل جلاله امنولو صفات په دوه قسم دي، ایجابی او سلبی. دا دواړه په دې کې موجود دي، جلالی جمالی دواړه قسمونه پکې موجود دي. دې په بنا باندې دا کلمې ډېرې لوی د عظمت والې دي. دلته الله تعالی جل جلاله امنولو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مونږ تاسو شوق زیاتولو دپاره وایي چې دوه کلمې دي، او رحمان ته ور محبوبې دي. په ظاهره باندې کمې دي خو الله خواته ډېرې درنې دي. لہذا مونږ تاسو شوق ورته پیدا کوي، بیا وایي چې هغه کومې دي سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم. اوس خپله وعدې مطابق تاسو ته متوجه کول غواړم. عزیزانو ما تاسو سره دا وعده کړې وه چې زه به یو څو وظایف درکوم چې کوم سړی دا غواړي چې د ما مالی مشکلات ته هم ختم شي او آخرت والمشکلات مې دې هم ختم شي، او زه د الله تعالی جل شانو محبوب وګرځم. قرضه کچاویر باندې مکمل طریقې سره دې ختم شي، کمای په چې الله په هغوی ته توفیق ورکړي. نو یوه کلمه ده چې دا به وایي، او سحر به سنت و فرض و منځ کې وایي، که هغه ټیم نه وي ورسره نو سحر لمانځه نه پس بیا وایي، او مازدیګر بیا هم وایي، مازدیګر لمانځه نه پس سل ځلې بیا وایي. دا په یو ځای باندې ناسته ضروري نه ده، که په چلتې پیرتې وایي هم ویلی شي، خو سل ځلې بیا سحر وایي او سل ځلې بیا مازدیګر وایي، او اول اخیر به یولس ځلې یا درې ځلې درود شریف هم وایي. نو هغه ما پسې درې ځلې تېره کړئ انشاء الله العزیز. تاسو چې سل ځلې وایي
دا ټول مشکلات دنیاوی او اخروی بمو حل شي مالی لحاظ سره به چیرې تنګ دستي نشئ انشاءالله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده استغفر الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده استغفر الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده استغفر الله دویمه وظیفه چې ستا زامن د الله پاک یا بچی درکوي نو الله پاک یې دماغي لحاظ سره بالکل صحیح روغ جوړ اوساتي او دارنګې کور کې چین او سکون راشي ښځې خاوند په منځ کې مینه محبت راشي ټول اولاد د مور او پلار اطاعت کوونکي وي نو تاسو مونږ چې د لمونځ کوو په لمانځه کې التحیات ووایو بیا اللهم صل ووایو نو هغه نه پس دعا وایو که نه وایو کومه دعا وایو اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار خدا دعا ویل ضروری نه دی بل دعا هم ویلی شي لہذا سنتو او نفلو کې خو خاص طور باندې او که فرضو کې وایه بیا هم ښه خبره ده هغه دعا زه یو ځلې درته وایم بیا ښې د خپلو علماو نه بیا زده کوئ ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما دا دعا بیاوائے انشاءاللہ العزیز کور کی بچین و سکون راشی خوکا بالفرض حال تا درناوی روا نو المنزل پس بیا دری زلی وائے او بلد وظیفہ چی چا لوڑا کیگی زامن یہ نکیگی نو اگه دا پارا دا یو عرض دے چی کما زنانا اخبر بیماری نه اوزی نو وطول نه پس تر لسو دولسو روزو پوری روزانه 2 کیلے بخوری او هر کیلے باندې با یولس زله یا ولیو وائی او دا زنانه با دا کیلے خوری انشاءاللہ العزیز پا دی ایامو کے دی ورزو کے با اللہ تبارک و تعالیٰ کا پا مہربان شو نو انشاءاللہ العزیز اللہ پاک با زوی ورکوی لور بیانوی انشاءاللہ اللہ تعالیٰ جل جلال امنوال استاسو دا ناس تا قبول منظور اگردی مفتی شاہ خالد صاحب دامت برکاتهم العالیہ او دارنگی مفتی بخت مولیر صاحب دامت برکاتهم العالیہ تدی اللہ پاک مزید اخلاص ورنصیب فرمائی کہ اللہ تعالیٰ جل شانو پدے علاقوں کے پدے غروں کے مزید دے دین خدمتنا ورنصیب کی اللہ پاک دے حضرت مولانا مفتی محمد اویس عزیز صاحب دامت برکاتهم العالیہ تا مزید خدمتنا توفیق ورنصیب فرمائی دا اخبر والد محترم پر نقش قدم دے اللہ تبارک و تعالی ہمیشہ قائم او دائم اساتی او مونږ د پاره دی الله تعالی جل جلاله امنول مزید دعاګان او سبب وګرځوي الله تعالی جل شانه مفتی عزیز الرحمن صاحب رحمه الله تعالی چې دی علاقه ته بتلو او راتلو نن دای موجود نه دی هغه په ځای باندې د دوی زوی موجود دی الله پاک جل جلاله امنول دی پاغوي باندې کروڑها او رحمتونه نازل فرمای الله پاک دې ستاسو د ناستا قبول منظور وګرځوي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين